وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي واحدا صلى الله عليه عشرا أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم أما بعد محترم سامين وناظرين بي تي وي خبر استاث خدمت کی حاضری یم عبداللہ عثمانی دمنگ دننی بیان موضودہ درود شریف فضیلت ٹول نڑمبے خمہ سمر سامین و ناظرین دی کی ما گور و عوری بھاگی شوق و محبت سرا درود شریف او آئے اللّہ علی سیدنا محمد و آل علی سیدنا محمد صلاه تن دائمه مقبوله تن تؤدي بها عنا حقه العظیم محترم درود شریف یو ډیر لوی او اهم عبادت دی او د درود شریف فضایل دمر په کثرت سره راغلي دي چې صرف د هغې فضایل هم بیانونه د حق د دا پاره داسې سومه کې او سورې پکاره دي بهرحال په اختصار سره غټي رټي خبر استاسو مخه تارسکوم حضور نبی کریم صلی الله علیه و سلم د مسلمانانو لپاره خاص تور سره او د دې ټولې د دنیا د انسانانو او د دې ټول مخلوقات و او کائناتو لپاره عام تور سره محسن اعظم دی د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم احسانات په دې امت باندې دومره بشمار دي چې مونږ هره شمارونه شمارلې نه شو حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم په هر حال کې هر موګه کې خپل امت یان یاد کړی دي او د الله رب العالمین نه د خپل امت یانو د پاره بار بار دعاګانی درخواستونه کړی دي ا حدیث وکډیر پکاسترت سره داغه مواقې او ذکر دی زې اختصار سره اس کوم چې کله بي کریم صلی الله علیه وسلم زموږ استادو محسن دی موږ لم پکار دی چې د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم هر احسان مندي امن او د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم تذکره د نبی علی سلام مینا د نبی علی سلام محبت د خپل زړونو تکوسکو د نبی کریم صلی الله علیه و سلم طریقو باندې د ژوند تیرولو کوششکو محترم درود ما څنګه ارادو خدای او عبادت د عبادت او پای کی عبادت کیدا هر عجيبه عبادت دی چلانا بول العالمین پدیر عجیب انداز سره د دې عبادت تذکره کړي دا کمایت چما تلاوت کو ان اللہ و ملائی یصلون علی النبی یا ایو الدین آمن صلی اللہ وسلم تسلیما رب العالمین ممنانطا تا انسان ططا مسلمان و حکم کئی اے ممنانو اللہ رب العالمین پخپلا د اللہ جل جلشان پاک و مقرب مخلوق فرشتی دپ حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم درود لېږي تاسو هم په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې درود و لېږئ نو لومبنه خبره محترم دی آیت کې دا د چا الله رب العالمین امر کوي الله جل شانه حکم کوي چې دا کار تاسو وکئ او, او ته کوم کار چې الله حکم کوي هغه په بندګانو باندې واجب لازم او فرض وي گویا درود ویل د داس عبادت دی شی الله رب العالمین دا طرفنا دا فرض شوی دی دیو جن علماء کرامو لیکلی دی چې مسلمان بندل پټول عمر کې اوزل درود ویل دا فرض دی او بیا چې کله د نبی علی سلام تذکرہ په یو مجلس کې او په یو موقع باندې بار بار کیږي نو په هر مجلس کې یوزل په نبی علی سلام درود ویل واجب دی او چې بیا بیا نو راضی نو بار بار ویل دا مستحب دی وسیو د کم مجلس کې موږ نه ناسیو نو د نبی کریم صلی الله علیه و سلم تذکیرا ظاهر د بیا بیا برازي نو یوزل درود ویل دا واجب دی او درود ویل د هغې الفاظ څنګه پکاره دی چې کوم الفاظ بنده مسلمان ته یاد وی لکه موږ ته درود ابراهیمی چې کوم پموس کې وايي دا موږ ته اسان دی عام طور سره عام مسلمانانو ته دا درود یاد وی دا نه وی نو صلی الله علیه و وسلم مختصر ترین درود داده مجلس کی چکل د نبی علیہ السلام تذکره راشی نو یوزل درود ویل ما سنگ اراد کو دا واجب دی او بار بار دا مختصر درود ویل دا خوشгранوم نه دی آسان کار صل دا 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 دی صلی الله علیه و وسلم او محترم تاسو له د آیت په دوي مخ خبره باندې سوچوکې څومره عبادت چې الله جل شانو پماوتو فرض کړي دی په هرې کې بتاس د یو عبادت بارک امدا وا نوري چې فرشتي د عبادت کوي تاسو یې کوي دا به وا نوري چې الله رب العالمین دا عمل کوي تاسو یې کوي من سمر اهمه فریضه خو تاسو په قران کې چرته حدیث کې چرته داني اوریدلې چې الله جل شانه منز کوي تاسو یې کوي دا هم چرته نې کتیلې چې فرشتي منز کوي تاسو د هغه اقتدا کوي تاسو یې کوي واحد درود داسې عبادت دی چدا رب العالمین دا خپل بندگان ته دا حکم مخ کی اول خپل درود بیانې چې الله رب العالمین په پیغمبر علی سلام درود لېږي فرشتي په پیغمبر علی صلوات و سلام درود لېږي تاسو هم په پیغمبر علی صلوات و سلام باندې درود وای ګویا دا دومره عظیم عبادت دی چې یو انسان کله درود وای نو دا داسي عمل دی چې ګویا د الله جل شانو سر په دي عمل کې شریکي يعني کوم عمل چې الله جل شانه وو کوي هغه بندا او مسلمانم هغه عمل کې سمره لوی اعزاز دي سمره لوی خبره ده محترم چې مونږ په یو عمل کې په یو کار کې چې هغه د عبادت او د فضیلت په تور سره الله بیان کړي دي مونږ په هغه عمل کې د فرشتو سره شریک شو مونږ په هغه عمل کې د رب العالمین سره شریک شو نو ارجميدا کو او بیا په دې آیت کې درېمی خبره ته کمو سوچ کو نو رلمبنه ارشاد رب العالمین دا نه فرمای اول مونته حکم نه کیږي تاسو درود وای بلکې زموږ ته درود وینانا مخ کی الله جل اللہ شانو خپل درود ذکر کئ نو دې کې مسلمانانو ته انسانانو ته ترغیب دي چګو یا عمل الله جل اللہ شانو کئ دا فرشته کئ تاسو مو کئ نو دا یو اهمترین عبادت دي یو دعادہ دا او داسی دعادہ دا چپه ټول دعاګانو کې د صوفي صد قبولیت اعزاز صرف د دې دعا ته حاصل دي دی. دیو جن محترم علماي کنا ملي کېلي درود یو داسې عمل دې چې دارت کیږي نه بلکې کس دین ازیا ته خبرو کما نو زائر د مونزه کا اخلاص پگیني نو نه قبليږي کړیا کاری پکی وي نو نه قبليږي درود یو داسې عمل دې عامال کي چې ندي په بارکه علما واجب نقطه لیکلي دا کدا انسان څنګه هم وي نو دا قبليږي درود شریف رد کیږي نه الله جل شانو د بنده د عمل چرترت کی نه هر حال کې د د عمل قبلي نو دیو جنہ د دعا په آداب کې یو ادب علما کرامو دالی کلي دي چې کله تاسو دعا کوي نو د هغې مخ کې او وروسته درود شریف خام خواي زکه الله ډیر غنی باد شاده کله چې الله جل شانه استاد درود قبلي اول او اخر کې نو मेंस کې چې کومه دعا د دابهم ضرور قبليږي زکه دانش کې ده چستا د عمل ابتدا او انتها اول او اخر خو رب العالمین قبول کی او چې کوم استاد عمل मेंस ده هغه الله جل شانه رد کی نو د دعا د قبلي دو یو اهم ذریعہ یو دې رب ين يدنکتا hara ibteda ki da duana makhki aw da duana rus tu durud sharif wi li this ara bastaso duana qabli gi bayan abi karim sallallahu alaihi wa sallam da durud fazilat pa gano ahadis ko khod le de ma pa ibteda ki yow hadis taso ta bayan ko nabiy ali salam farmai suk jbamaani yow zal durud legi allah jalal shanu lals zal padwan di durud legi da yow pa badri ki goya ma tas wapas mila wi gi چ زه یو پیرویو محمد صلی الله علیه و سلم یا اللهم صلی علی محمد النبی الامی و علی الیہی وسلم تسلیما الله جل شانو دغه سلسله پما اوتابان یې هر درود را واپس کړي هر عمل بدل پلس چند میلاویږي خو درود کی یو خاص نقطه په یو بل حدیث کې دا بیان شوی دا نبی علی سلام فرمایل چې کله یو بنده پما باندې درود لګي نو الله رب العالمین بالل رحماتونا نازلی لسی گناهونه معاف کای او لس مرتبه او درجه ول اوچتای وای پيوزل درود ویلو سرا تا تات ديرش 30 بدلی ملاویږي لس درت رحمتونا میلاویږي لس درت نه کيو اجرونه میلاویږي او لس دي گناهونه معاف کی نو پيوزل درود ویلو سرا الله جل شانو بندت دوم رلوی انعام ورکي پیغمبر علی السلام فرمایل چې کله تاسو یو کس درود وای نو که زماده روزي مبارک سره خواته درود وای زی په خپل اورم او جواب ولورکم او کچرته لري وای یومل کی بل ملک د دنیا یو کونا بل کونا یو ګټ بل ګټ کوي نو باقاعده وازی حدیث دی نبی علی السلام فرمای الله جل شانو په دې ذمہ کا باندې فرشتي مقرر کړی یا ګرځي د هغې په دې ذمہ کې صرف یو ډیوټي ده صرف دا کار او دی, او دا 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 دی او دا ذمہ داری ده چې په دې دنیا کې ګرځي او چې کوم مسلمان باندې درود وایي نو نبی علی سلام سره فرمایي او اضافه فرشتي د هر مسلمان باندې دا درود راوړي او ما تیر راسي په ما باندې پېښ کې او بلکې او حدیث کې هور سره دا اضافه هم ده چې د امتی درود چې فرشتي راوړي کلا نو څنګه راوړي د دنوم او د د د پلار په نوم سره ما ته درود پیش کیږي چفلانی د فلانی زوی پتا باندې درود وای درود در باندې لېږي او دا د سینا چ یو بند په یو مجلس کې ناستې دي او یو پیري درودوي بیا یو ویني چې سل زلې ویني یو زل فرشتلا له شینا هار زل چ دې درود وې دا غو نزل ودا فرشته زي او د حضور نبی کریم صل الله عليه وسلم په خدمت کې با استاد درود پیش کوي د دې کې علماء کرام یو بل نقطه هم لیکل دا کایو سره دا غواړي چې زخپل پلان سره خېګړه وی احسان وکما نیکی ور سره کوم پلانې وفات شوي دي کجوندې د دوه حالتونو کې نویدا ډېر اهم عبادت دي د درود شریف وی نو ګو يخپل او د خپل پلان حاضرې د حضور نبی کریم صلی الله علیه و سلم په دربار کې لګی بار بار لګی حضور نبی کریم صلی الله علیه و سلم د شفاعت او شفاعت ځان مستحق ګرځي د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حضور او دربار کې بار بار خپل حاضری لګي دی وه جن حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل تاسو ما باندې درود لیږي خاص طور سره د جمعې پښپا او د جمعې پورت باندې کثرت سره پم باندې درود وایي د جمعې د شپې او د جمعې ورځې د درود شریف بیا نور او زیات اهمیت او فضیلت دی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چکلتا سو درود لیږي الله وبتا سبحان رحمتون را لیږي و اس تاس خو خدا حدیث الفاظ دادی اس د دا یو مومن بندخ خو خدا د یو مسلمان خو خدا د دان د دا پر د الله د رحمت ډېری او کزان د پر د الله د رحمت کمي د درود شریف د ویلو سو متعین تعداد نشته دي چر دونه مرتبه او دونه تعداد کې دي درود وی بیا بر دین زیات نه وی بلکه سمره کثرت سره چيوي لشي او د ډیرو غنو علماي کرامو نه د بزرګانو نه خود ضرورتونو د حاجتونو د مشکلاتو د پاره یو مجرب عمل او یو مجرب نسخه دا هم را نقل دا چکل په یو مشکل کې یو مصیبت کې راګیر شي نو چکل الله تسوال او دعا کې درود شریف بس کثرت سره وايا کته نور دعا اونکه هم کته نور سره اونغ واړی هم په دې درود شریف ویلو سره وا ان شاء الله ستاغه مساله ستاغه مشکل ستاغه تکلیف با الله جل شانو ختمي الله رب العالمين په حضور نبي كريم صلى الله عليه وسلم سر دي رزيات ميندا په ټول کائنات کې په دي ټول مخلوقات کې د ټول نزيات مينه دا, دا الله رب العالمين دا قاینامدار صلى الله عليه وسلم سردا او سمره چې یو بندا یو مسلمان د الله د حبيب تذکيره کوي سمرم چیده د الله د اغه محبوب تذکره کوي الله جل شانه د بندخ پل ځان تر نږدې کوي او بیا په مختلفو مواقیو کې حضور نبی کریم صلی الله علیه و سلم څنګه چیو طرفتا د درود ویلو فضیلت خو د لیدې نو یاد ساتي بل طرفتا د تصویر دویم روخ د درود نه ویلو وبال ګنا او سزا یې هم ذکر کړي دا یو حدیث کرا دی د ټولن بخیل سره اغه دی تولونه کن جو سړې هغه دې نبي عليه السلام فرمای چې د دمخه تزمات تذکره وشي او د پماوندي درود اونلې او اول حدیث محترم امید دې ډیرو سامعينو و ناظرینو بدا وړاندې لې رمضان چې کله شروع کیږي نو دا حدیث په خطباتو کې خام خويلې کې حضور نبی کریم صلی الله علیه و سلم یوزل خپل منبر مبارک ما اول پړې و نښپګې دي مبارک قدمګ دي وې امين په دوه مو په لوی باندې بیا مبارک قدم دی بیا وي امين په درې باندې بیا قدم دی بیا وي امين او بیا د منبر نه را کوزيږي صحابه کرامو عليه السلام ته حضرت تاسو خوننداس یاجيبه عمل کو چې نور کلمو چرته ده عمل نه دی کړی من خو د دې په مقصد پوه نه شو نبي عليه السلام ورته فرمایل چې کلمہ په اوله په لوی باندې خپکی خو دا جبرائيل امين راغي وی فرمایل هلا کو برباد دي شي اغه انسان چ رمضان المبارک و نیمیاش په باندې راشی او د په الله باندې ځان اون وبخي نو جبرایل امین دا خیري وکړي په دعای وکړل او ماوي امين بیا چې کلمہ په دیمو په لوی باندې مبارک قدم کې خود جبرایل امین هلاك او برباد دي شي هغه سره چې د دمور پرلار دعانا یا یو د بوډاوالي او د ضعف عمر ته اورسي او د هغې خدمت او د هغې په دعاګانو ځن اون وبخي او جنت ته وونځي جبرایل امین خیري وکړي ماوي امين او دریم چکاله ویمه پدریم په وړي قدم کې خوده جبرائيل ميني هلاك او برباد دي شي اغه سړي چې داغه مخي تستانو میاد شي او د پتا باندې درود اونې لېږي ماوي امين نو محترم چکاله جبرائيل مين غو نه مقرب فرشته خيرې کوي او په انسانانو کې اشرف المخلوقات او د ټول مخلوقات او عظیم انسان په امين وې داغه خيرې په قبل دو کې سشکش تا بېلکل نشتا نو نبی کریم صلی الله علیه وسلماندی درود نلېګل دغه مسلمان بخله کنجوسی او بدبختي دا مونږه په کار دي چې کثرت سره په حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې درود لېګو الله رب العالمین دې ماته او تاسو ټول تا په دې خبرو د عمل کولو توفیق را نصیب کئ واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین